السلام عليكم، قدرمن لیدونکو خدای دې وکړي جوړ روغ اوسئ. قدرمن لیدونکو، زموږ نننۍ درسي ویډیو چې ده د انتګرال نیولو طریقې دي، چې دا ډېره مهمه برخه ده. یعنې زیاته برخه تر زیاته حده پورې کوشش کوو چې مثالونه رقم رقم باندې حل کړو. یعنې مهمه برخه هم دغه ده، هغه چې موږ تاسو په تېرو ویډیوګانو کې قوانین مو وویله، اوس ضرور خبر ده چې څنګه باید مثال حل کړل شي، یعنې تطبیق څنګه وکولی شو. نو زموږ نننۍ درسي ویډیو چې ده د انتګرال نیولو طریقې دي، خو د هغې څخه مخکې موږ به یو شي باندې لنډ بحث کوو، بیا ورځو د انتګرال نیولو طریقې ته. قدرمن لیدونکو، ما زموږ د نوې موضوع چې ده د انتګرال نیولو طریقې دي، خو د انتګرال د نیولو د طریقې څخه مخکې موږ یبل انتګرالونه د محاسبې له مخې پېژنو. انتګرالونه چې دي د محاسبې له مخې پر درې ډوله دي. یو معیاري انتګرالونه دي، دوه چې دي د تعریف په شکل د تبدیل وړ، یعنې غیر معیاري انتګرالونه، غیر معیاري ورته وایي، او یا هم د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه. دا یعنې دې معیاري انتګرالونه د تعریف په شکل انتګرالونه وایي، دا د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه، او دا د تعریف په شکل د نه تبدیل وړ انتګرالونه دي. نو راځو لومړی معیاري انتګرالونه. معیاري انتګرالونه د دې برخې انتګرالونه بغیر د شکل د تغیر څخه په مستقیم ډول د مشتاق د فارمولونو په مرسته باندې حل کیږي. یعنې هغه مخکېني څه انتګرالونه چې موږ تاسې په قوانینو کې وویل، دا ټول په معیاري انتګرالونو کې دي. تر دې اوسه پورې چې موږ تاسې کوم انتګرالونه وویل، دا ټول په معیاري کې راځي. یعنې بغیر د شکل د تغیر څخه د مشتاق د فارمولونو په مرسته باندې په وسا کولی شو د دې انتګرالونو محاسبه کړو، چې دا مخکېني په خواصو کې چې کوم دغه انتګرالونه موږ ویلي دي، یا نور ساده ډول چې کوم انتګرالونه ویلي، دا ټول په معیاري انتګرالونو کې راځي بغیر د شکل د تغیر څخه، یا تعویض یا بله یا بله دوی انتګرال په لاس راځي. دوهم ډول انتګرالونه د تعریف په شکل د تبدیل وړ یا غیر معیاري انتګرالونه. د دې برخې انتګرالونه معیاري نه دي، یعنې دغه په دې ډول نه دي، خو دغه ډول انتګرالونو ته د تبدیل وړ دي، یا په دې خود مختلفو طریقو په عملي کولو سره وایي د تعریف په شکل بدلیږي. یعنې معیاري انتګرالونه ته کولی شو تبدیل کړو. دا ډول انتګرالونه چې دي موږ نشو کولی چې په ساده ډول یې حل کړو، یعنې د مشتاق د فارمولونو څخه په مستقیم ډول حل کړو، بلکې موږ به لومړی څه کوو، د مختلفو طریقو په عملي کولو سره به لومړی معیاري انتګرالونه ته تبدیلوو، وروسته به بیا د هغې پر اساس به د مشتاق د قوانینو په مرسته باندې حلیږي. خو دا طریقې کومې طریقې د کومې طریقو په مرسته یې کولی شو، وروسته به ووایي خدلته ما تعویضي طریقې څه کار اخلي، حسابي طریقه د قسمي کسرونو دي، مثلثاتي تبدیل دي، او داسې نورې طریقې دي. دریم راځو د تعریف په شکل د نه تبدیل وړ انتګرالونه. یعنې د تعریف شکل ته نه تبدیلېږي، یا د تعریف په شکل نه د تبدیل، یعنې معیاري ته نه تبدیلېږي. نو د دې برخه د انتګرالونو د انتګرالونو د محاسبې لپاره موږ د تقریبي طریقو څخه کار اخلو، لکه د زوزنکې او داسې نورې طریقې د دې څخه موږ تاسې استفاده کوو. نو اوس اصلي خبره دلته ده چې کوم انتګرالونه موږ اوس تر بحث لاندې نیسو. دغه برخه موږ تاسې خلاصه کړې ده. معیاري انتګرالونه ما درته وویل، تر دغې وخته پورې چې موږ څه انتګرالونه ویل، دا ټول په معیاري کې راځي. په دې برخه یې اوس موږ کارونه لرو. زموږ اوسنۍ موضوع چې ده دغه برخه ده، یعنې د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرال، یعنې غیر معیاري انتګرالونه، زموږ موضوع دغه ده. دا وایي ده چې په کومه طریقو سره موږ دا کولی شو، اول یې تعویضي طریقه وایي، حسابي طریقه، او بیا دغسې راځو قسمي طریقه. نو راځو زموږ اوس اوسنۍ نوعې چې اوس فایل باندې کوو، د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه. نو راځو موضوع د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه دي، یا غیر معیاري انتګرالونه. موږ وویله چې دا به معیاري نه وي، موږ به لومړی د مختلفو طریقو په کارولو سره دا معیاري تبدیلو. دا چې هغه طریقې کومې طریقې دي، راځو لومړۍ طریقه چې ده زموږ ده تعویضي طریقه. تعویضي طریقه، دا تعویضي طریقه ډېره مهمه طریقه ده د انتګرالونو د پیدا کولو لپاره، زیاته مهمه طریقه ده چې اکثره سوالونه موږ تعویضي طریقه لو. اوس راځو تر ټولو مهمه پوښتنه دا ده چې دې طریقه یو یا دا طریقه چې ده مشخص معلومه طریقه ده، یا څرنګه موږ کولی شو دې په مرسته مثالونه کار کړو، یا دا څه ډول طریقه ده.
بل پښتنه دا پیدا کېږي په تعویزي طریقه کې چې موږ څنګه کولی شو. یا مهمه پښتنه همدغه ده چې صحیح تعویز مشخص کړو. نو د هرې تابع په تعویزي طریقه کې چې دی هر تعویز چې دی د هرې تابع په جوړښت باندې یا د هر سوال کې فرق لري یا هر تابع چې ده په هغې کې تعویز فرق لري. داسې نه دی چې د ټولو تابعګانو لپاره موږ همیشه یو ډول تعویز سرته رسوو. خو دلته بیا هم یو دوه درې عمومي طریقې موجودې دي چې هغه طریقې دا دي که چیرې یعنې موږ تاسې کوشش کوو چې داخلي تابع تعویز کړو. داخلي تابع مطلب دا دی که یوه تابع تر انتګرال لاندې وي فرضاً دا تابع تر یو جذر لاندې یعنې یو جذري تابع تر انتګرال موږ به کوشش کوو تر جذر لاندې ساحه تعویز کړو په یو شي سره هغه که یو وي یا په وي وي یا په هر شي سره وي. خو د انګلیسي ژبې په هر حرف سره کولی شو تعویز کړو. یعنې د داخلي څه مدف دا دی چې تر جذر لاندې یوه تابع وي او یا هم داسې یوه تابع وي دوه اکس جمع پنځه کول په توان د پنځه دوه اکس ډ اکس فرضاً داسې یو تابع راکړې ګوره دغه تابعګانې چې دي دا په اسانۍ سره نه شو کولی یعنې بغیر له تعویزي طریقې څخه موږ دا نه شو کولی په ساده ډول یې لکه نور انتګرالونه چې مخته وړله موږ تاسې حل کړو. یا فرضاً دا یوه تابع راکړې ده زه داسې لیکم چې اکس ضرب د ډ اکس دا تابع هم نه شو کولی بغیر له دغه څخه تعویزي طریقې څخه موږ تاسې مخکې یوسو په ساده ډول یې نه شو کولی. نو اوس راځو د داخلي څه مدف دا دی چې په دې ډول تابع کې موږ کوشش کوو چې تر توان لاندې تابع چې ده یا تر کل توان لاندې چې کومه تابع ده دغه ځای فرضاً تعویز کړو په یو یا وي سره. نو دلته مدف داسې و چې دا عمومي یوه خبره ستا ده چې موږ به همیشه کوشش کوو چې د داخلي تابع تعویز کړو لکه تر جذر لاندې وي تر کل توان لاندې. خو دلته بله پوښتنه بېرته پیدا کېږي یو بعضې وختونو کې څو داخلي تابعګانې وجود لري چې بیا موږ د ستونزې سره مخامخ کېږو. خو لنډه خبره دا چې تعویزي طریقه چې ده هر سوال چې دی په بېله طریقه سره یعنې تعویز مشخص نه دی. یو سوال په یو ځای تعویزېږي د بل سوال کې تابع بل د تابع یوه برخه تعویزېږي په بل ځای کې په بل سوال کې بله برخه تعویزېږي. خو لنډه دا چې نو څنګه پوه شو چې موږ صحیح تعویز کړی. لومړی کله چې موږ او تاسې تعویز سر ته ورسوئ موږ تاسې د اکس او ډي اکس قیمتونه واضح کړو چې هغه قیمتونه هم دلته واضح کړل. یعنې دا خبره زه د دې لپاره کوم چې څه وخت یو تعویز مو صحیح ترسره کړی دی څنګه پوه شو چې یو تعویز مو صحیح ترسره کړی. موږ د اکس او ډي اکس قیمتونه را په تابع کې واضح کوو که چیرې اکس په مکمل ډول له مابین ځای ولاړې نو موږ صحیح تعویز سرته رسولی او که چیرې نو تعویز مو غلط دی. نو اوس څنګه کولی شو موږ یعنې اخري نهایي نتیجه د دې څه شو چې موږ کوم ځای باید تعویز کړو څنګه تعویز سرته ورسوو. نو لنډه خبره دا چې د دې لپاره کومه مشخصه طریقه وجود نه لري. نو د دې لپاره چې موږ تاسې پوه شو چې سم تعویز مو ترسره کړی دی یا څنګه وکولی شو چې په هر مثال کې سم تعویز ترسره کړو نو تر ټولو غوره خبره دا ده چې موږ باید زیات مثالونه کار کړو زیات تطبیقات کار کړو چې موږ ذهناً دې ته اماده شو چې موږ صحیح تعویز سرته رسولی یا ذهناً دې ته اماده شو چې موږ فرضاً په یوه تابع کې باید کم ځای تعویز کړو. نو لنډ یا خلص د تعویزي طریقې څخه مطلب دا دی یا د دې حل لاره دا ده چې موږ باید زیات مثالونه کار کړو. او زه هم کوشش کوم چې تر شل او تر دېرشه پورې تاسې مثالونه مختلف مثالونه رقم رقم په هره برخه کې دوه درې یا د هر ډولو مثالونو څخه دوه دوه درته کاروومه که په یوه سر نهسي خلاص په دوه نو کوشش کوم په هره برخه کې مختلف مثالونه درته کار کړم کنکوري مثالونه یې کار کړو. او بله خبره دا چې د هغې تر څنګ په هره درسي ویډیو چې پای ته رسېدله زه تر څنګ پنځه یا تر لس مثالونو پورې تاسې د کورنۍ دندې په شکل پرېږدم تاسې په هغې باندې کار کوئ که چیرې بیا مشکل پیدا کېدی زموږ سره تماس کېږي موږ بیا هغه مثالونه درته کارو. نو دا یوه تعویزي طریقه. راتلونکې ورځ زموږ لومړی درس به هم په تعویزي طریقې تطبیقات وي یعنې زموږ درسي ویډیو پر دغه ځای باندې پای ته رسېږي. په کار مو د راتلونکې درسي ورځ لپاره یو لاره برابره کړله انتګرالونه د محاسبې له مخې وپېژندله په هغې کې موږ تاسې لومړی د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه وایي یا غیر معیاري د دغې د تعریف په شکل د تبدیل وړ انتګرالونه طریقې چې دي هغه وایي چې په هغې کې لومړۍ طریقه کومه وي تعویزي طریقه. د راتلونکې ورځ زموږ لومړی درس به د تعویزي طریقه باندې تطبیقات شروع چې زیات حده پورې کوشش کړو چې زیات مثالونه باندې کړو. تر بیا پورې معلومات.